بسم الله الرحمن الرحیم. راځو نن وایو چې څنګه کولی شو یو اس بي بوټیبل جوړ کړو. مطلب د یو اس بي نه یا فلش نه موږ انسټالیشن څنګه کولی شو. ځکه نن سبا ډېر مروج دی، اکثره خلک د یو اس بي نه انسټالیشن کوي او د هغې څه فایدې دي. فایده دا ده چې یو خو موږ چې دا انسټالیشن د یو اس بي نه کوو دا زر کېږي. بله خبره دا ده چې که چېرته تاسو 100% په دې مطمئن کېدلی شي چې انسټالیشن زمونږ مطلب نیمه کې نه کرپ کېږي. چې تاسو سی ډي نه تاسو انسټالیشن کوئ او هغه لږه سکریچ وي د سی ډي یو ځای پورې ستاسو انسټالیشن کېږي او هغه نه وروسته بیا ستاسو انسټالیشن نه کېږي، یا سی ډي رام ستاسو ضعیف وي، یا بعضې سیسټمې دي بعضې کمپیوټر چې هغه سی ډي رام نه لري لکه نیټ بک کمپیوټر. نو د هغه دپاره بیا تاسو چې هغه کې انسټالیشن کوئ نو هغه دپاره پکار ده چې تاسو یو اس بي بوټیبل جوړه کړئ. نو دې دپاره چې موږ یو اس بي بوټیبل جوړو د دې دپاره موږ سره 3 ریکوایرمنټ دي مهم. یو دا ده چې تاسو سره به دغه یو اس بي چې دا به د وینډوز 7 دپاره 4 جی بي کافي ده او د وینډوز 8 دپاره به تاسو سره کم از کم 8 جی بي یو اس بي وي. او بل به تاسو سره د وینډوز آی اس او وي، آی اس او ایمیج به وي در سره چې آی اس او ایمیج موږ د انټرنیټ نه هم راغستلی شو او د پاور آی اس او په نامه سافټویر دی ما انسټال کړی دی، د دې په ذریعه هم د سی ډي نه تاسو جوړولی شي. او بل موږ سره دغه سافټویر وي وینډوز 7 یو اس بي ډي وي ډي ډاونلوډ ټول په نامه دا سافټویر به موږ سره وي. څنګه کولی شو دغه سافټویر او د آی اس او ایمیج موږ د انټرنیټ نه راواخلو؟ دې دپاره به زه دا براوزر خلاص کړم او دلته به تاسو ورته ولیکئ یو ویب سایټ دی موږ سره get into PC دا ډایرکټ راغی. get into PC په نامه باندې ویب سایټ دی دا به تاسو دلته ولیکئ انټر وکړئ. دې ویب سایټ کې موږ سره دغه سافټویر هم شته دی یو اس بي ډي وي ډي ډاونلوډ ټول او دې نه تاسو کولی شئ چې د هر یو وینډو که وینډوز 7 وي که ایکس پي وي که ویسټا وي که 8 وي که 10 چې کوم راغلی دی دا وي د دې تاسو آی اس او ایمیج راواخلئ. نو دې دپاره اول زه راځم زه ورته چې ما سره دغه سافټویر راکړه ورته لیکم چې وینډوز 7 یو اس بي ډي وي ډي ډاونلوډ ټول دا ورته ولیکئ اوسې کې انټر یې کړئ. دې سرچ کې به ورته ولیکئ. ګوره دا دی موږ سره راغلی ده. بس دې کې چې هر یو باندې تاسو کلیک کوئ، بس دې اولني باندې زه کلیک کوم ده. بس دا به داسې لږ سکرول کوئ. دا سافټویر موږ سره دلته شته یا دا واخلئ یا دلته لاندې یو بل هم تاسو ته درکوي دا یو دی چې دې کې هر یو باندې تاسو کلیک کوئ بس کار کوي در سره. بس صرف په دې ډاونلوډ کلیک کوئ در سره څه کېږي ډاونلوډ کېږي. خو ما ته یې ډاونلوډ کړی دی ګور په دې چې کلیک کوئ ډایرکټ تاسو سره څه کېږي ډاونلوډ کېږي. خو دغه طریقه شو موږ سره. بل راځو ایمیج څنګه راخلو. بس دلته ولیکئ سرچ کې ورته ولیکئ چې وینډوز 7 8 هر یو چې ورکوئ زه یم چې وینډوز 8.1 آی اس او مثال دا مې ولیکئ انټر یې لږ صبر به وکړئ نیټ زموږ لږ سلو دی. دا موږ سره دا ایمیج راغله مختلف ایمیج دي 32 بیټ 64 بیټ هر یو ستاسو پکار وي. بس دې نه تاسو هغه ډاونلوډ کولی شئ. دا ګورئ جست پرې کلیک کوئ تاسو چې کلیک هم کوو دلته راځي لکه څنګه چې هغه بل سافټویر دپاره ډاونلوډ په نامه باندې یو بټن وه دلته هم هغه راځي لږ ټایم به نیسي. دا دی راغی. اوس دا داسې سکرول ډاون کوئ تاسو دا دی ګوره دې کې 64 بیټ هم شته او ګورئ تاسو 32 بیټ هم شته. دا 32 بیټ شو موږ سره ودای 64 بیټ چې هر یو ته ډاونلوډ کوي به دې باندې کلیک. نو الریډي ما سره ایمیج هم شته او دغه سافټویر هم شته. صرف تاسو ته مې هغه طریقه ښوده چې کوم ویب سایټ نه تاسو کولی شئ چې دغه سافټویر او دغه آی اس او ایمیج راواخلئ. زه به دا کلوز کوم دې نه او برابر شو. دغه سافټویر ما انسټال کړی دا دی وینډوز 7 یو اس بي ډي وي ډي ډاونلوډ ټول په نامه باندې. بس په دې باندې تاسو ډبل کلیک کړئ. ډبل کلیک هم کوئ یس به واخلئ تاسو او دې کې تاسو براوز کې به تاسو هغه ایمیج راولئ آی اس او کوم ایمیج چې تاسو سره نو ما سره تیار شته دی کې دغه ډرایو کې دې کې به زه راولم آل ډیټا او دې کې سافټویر په نامه دی سافټویر دا دی. دې کې ګورئ دا ما سره وینډوز 7 هم شته دی 8 هم شته دی
د 10 هم شته راسره بل دا به تاسو څه کوئ هغه ایمیج به انتخاب کوئ کوم ایمیج تاسو غواړئ چې کوم وینډوز چې غواړئ چې هغه بوټیبل تاسو مطلب یو اس بي کې واچوئ هغه انتخاب کوئ اوپن به کړئ نیکسټ به والئ دلته به تاسو سره یو اس بي وصل نو یو اس بي اوس ما سره نشته ګوره که زه دا نیکسټ هم کوم او یو اس بي باندې کلیک کوم ما ته وایي یو اس بي نشته دی نو کمپیټیبل یو اس بي ډیوایس فاوند نشته دی نو زه به دا یو اس بي د خپل سیستم کې ورکړم داسې او دا به لږ ریفریش کوم نو ګوره هغه یو اس بي راواغست بګین باندې به کلیک کړئ او دې کې چې څومره ډیټا پرته ده ستا یو اس بي کې هغه له منځه ځي اریز کېږي نو تا ته یو وارننګ درکوي چې یاره که څومره ډیټا ستا په دې یو اس بي کې د هغه له منځه ځي ستا خوښه ده که نه نو که چېرته ستاسو خوښه یې په دې باندې کلیک کوئ هغه کمپیوټر یو اس بي کې چې ستاسو کومه ډیټا ده هغه له منځه ځي او ستاسو په دې یو اس بي کې هغه ایمیج اچول کېږي مطلب ستاسو یو اس بي بوټیبل جوړېږي خو زه نه غواړم ځکه دې کې زما مهمه ډیټا ده صرف په دې به تاسو لیکئ نو ګورئ که مهمه ډیټا ستاسو په یو اس بي کې مثال د یو چا سره 32 جی بي یو اس بي ده یا 14 جی بي یو اس بي ده نو وایي چې صرف دا خو زه وینډوز له نشم وقف کولی نو دې نه مخکې چې دې ته غواړي چې هغه بوټیبل جوړ کړي نو خپله ډیټا په کمپیوټر کې سټور کړه کاپي واخله بیا اول څه وکړه دا بوټیبل جوړ کړه هغه نه وروسته بیا تاسو په دې کې ډیټا خپله اچولی شئ نو بس زه به دا کینسل کړم به دا چې اریز باندې کلیک کړئ دا اول فارمیټ شي هغه نه وروسته دا بوټیبل جوړ شي لږ ټایم به نیسي زه به دا کینسل کړم او نن دپاره هم دومره بس دی